عابد عارف خوش عاشق نو نو الله مخه دې کوم نه غوړ دا الله مخه نه غوړ نه عشق دا لو اله په دې وجه باندې د قرآن په سره قرآن فرمایي قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره كريم فرماي رحيم رب فرماي قل إن كان آباؤكم اے زما بندگانو آوڑے زما حبیب جتا سے فرمائی قل ان کان آباؤکم کستر سپلاران و ابناؤکم ستاسو بچی ستاسو اولاد ستاسو مال ستاسو دولت ستاسو پیسہ ستاسو جاگیر احب الیکم من اللہ احب الیکم من اللہ داتا سکت اللہ نگرانی ورسوله او رسول نگرانی وجهاد في سبيله او اللہ پلار اتاس نگرانی فتربصوا حتى يأتي الله بأمره اللہ انتظار کلا سبق حکم مانرا تکوما بأمره توجہ ما کہوگے بأمره اے بعذاب علیم اللہ اتقناک عذاب بلدر کر سو پل پلان پل اولاد پل بجی پل جاگیر پل پیسہ پل وزارت پل حکومت پل نظارت دا طول با دا اللہ نا دا اللہ دا حبیب اور دا اللہ نا قربانے دا با نظارے دا با اچت نگڑے دا با اعلا نگڑے دا با بالا نگڑے امین الامہ ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ میدان جنگ کے ولاد میدان کارزار کے ولاد اور پر میدان جنگ کی پلار مخامخ راگے کہ پلار مخامخ راگے تورے اچھتا اولی والا عدید الامہ ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ پلار قداسی وقتل یو خوا پلار کافر والا آگے بلخوا بچیر مسلمان والا آگے دوان سر مخامخ سوش شوی پلار او زوی مخامخ شوی پلار کافر زوی مسلمان پلار دا محمد رسول اللہ مخالف زوی دا سید الانبیاء خادم جکل پلار پورا پورتا کراز دا پلار پورا ودریدا چه بچه رات والا دے خدا بچی تیری سوکل چه دا بچی تورا پورتا شوار لکی داوی پلار میں پلار والی پخپل زے تا آغا پلاری چه دا جناب رسول اللہ مخالفی تا آغا پلاری چه دا قرآن مخالفی تا آغا پلاری چه دا اسلام مخالفی ستا پلار والی پخپل زیبانی تورے روڑا والا دا پلار میں سر جدا کو علقی گزار کو پلارا کتن پلاری خزما دا حبیب او دا محبوب نستا سرم قربان شاہ سرم تیجا قربان ستا پلارون پر کل باری جیسے کل اسلام مقابلہ کرا گئے پلار کل اسلام مقابلہ کرا گئے ضرور خاندان کل محمد رسول اللہ مقابلہ کرا گئے سید الانبیاء بأخلو دا اللہ حکم بأخلو قرآن بأخلو اسلام بأخلو دین بأخلو آگے باری بطور اخبیق دی آگے باری میرے پاس اخبیق دی مادر اللہ تعالی حکم مخاطب دی مادر اللہ تعالی حکم مخامخ دی بچی دو دولت دو اللہ اکبر رضوان جان سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم درمیان تا صحابی آگئے خیم در قربان چی اولاد قربان کو بچی قربان کو کور قربان کو پیسے قربان کو دولت قربان کو بی بی قربان کو وعدے قربان کو نکاح قربان کو اور سے جکندے قربانی کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رضوان جان سردار پیغمبر علیہ السلام صحابی دے پیغمبر علیہ السلام تا فرمائی دا اللہ حبیبہ وعدہ ملے کو والغواری وعدہ کو والغواری
वादे को अलगाड़ गाड़ जान सरदार को फरमाई वादे के और जी वादे को अलगाड़ पैगंबर अलैहिस्सलाम को फरमाई जलाशा अब्र इब्न वहाब रजी अल्लाह तआला ने दरवाजे और तो है जनाब रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम गाड़ जान सरदार दा सहाबी रवान शो अब्र इब्न वहाब रजी अल्लाह तआला ने दरवाजे अब्र इब्न वहाब दरवाजे वाला फिर अब्र इब्न वहाब दरवाजे वाला अब्र इब्न वहाब रजी अल्लाह तआला ने बार लागे चिपूरी सहाबी वाला درنگم تو بیقام و بیقبلی مال نشتا دولت نشتا پیسہ نشتا مخامخ کسی کم قوت اولاد عمر بن وهب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائی سلرا گئے زمان دروازے را دصدقہ لاگئے زمان دروازے را صحابیوں تو فرمائی وعمر اورا ستا دروازے را دبانو جہان سردار آلے گلے ستا کور کستا ایلودا ما دے پوادا و نکاح بانراکا دے پس راگلے الثاني رحمة الله عليه فرمي الصحابة بدور كده عارنو كيو سلام ورا جبل تبيوه تستانور كوكي بيروشي ما تبني كاح باني راك ما تبو هذا بدا عارنو وسنن سبا جكم دينو دا موستا فقطو پا کلچر کے ہدارو کی جرگے لے گا جرگا مارو استلیشی او چرے چاہ دا جنے غالو تر چتر آغا غبرتا وحل کی دیولی دل چرے چاہ لوری کتار جکم دل آغا غبرتا وحل دل آغا بگلابیل وچے کی کورنے کی گی زما دروازے لراغلے الکا کورنے کی گمن اللہ بندہ اللہ شکر ادا کا استاد دروازے تیرے حیاء و عزت اور استاد چوکٹ تیرے منی و محبت کا نظر اور دا اللہ پر ذات میرے قسمی خانکاروں کے حرمین شریفین کے طواف کیوں مکین استو طواف ختم شو رجی ممندو جلسے ادلوی عالم دے ادلوی شخصیت تے آرہ سر اخواقی جکم دے ناستو تے مولانا سے کو خبروں کو میرے لے انتا ہندوستانی و عالم را سر ناستو پیغرہ تے خبروں کو جمہوری سے دعا رکھو کتا نیک سڑے احکاری اما چی صدوا میرا توی چی دلو میرے پور نوازی شوی دی دعا رکھو کچی درم پکور کے تیرے حیاء و عزت پا پردوں کی زمان یکور روزی اما چی خلق سے غوری دادے پہ کلا سے غوری خلق پخانا کالو کسا غوری دے پہ لولو آدھو غوری دے پہ حیاء و عزت کی لکی بیویل چی واقعی دا دور آغا دور دے دا زمانہ آغا زمانہ دا کہ حیاء و عزت او پا پردوں کی لول دا پور اوور دا اپنا دے شب شکر دا اللہ تعالیٰ علیہ خبر دا زمانہ بدل دا زمانے کے بندے انداز بدل دے اور سالم گورے اخبارم گورے سوشل میڈیا تاسو گورے سہالات روان دے نن سبا دموستر معاشری تباہی و بربادی دموستر معاشری روان دے بہار رحال سعد سلیمی رضی اللہ تعالیٰ چنا خبر اکل اللہ عبر بن وحب رضی اللہ تعالیٰ کو قرارے کوئی بی بی خبر آورا جی ویو صحابی راگلے رے کم صحابی بی بی ہوتا کوئی آغا صحابی ادھر انگتور قام مشتاق قبیلے مشتاق پیسے مشتاق دولتی مشتاق سوک دے سعد راگلے دے دروازے توالا دے ستالور سر نکاح کول غاڑی چبی بی دا خبر ہواورے دا ورطوئی وزما خواندہ زما بچے خودی دلوی کور دے زما کور خمالدار دے زما لور بعد سر ٹیم والے زما لور بعد سر وقت پاس کی ساتھ میں مشور کرے ساتھ زبان جوالار سلا شروع دا مشور شروع دا دپلار او دمور درمیان کی دخز او دخاون درمیان کی مشور شروع دا لور ورکو او گورنکو دیکی دکون آواز راگے دمینی آواز راگے دیکی دکون آواز راگے دعشق صدا لالا دیکی دکون آواز راگے دمحبت صدا لالا آواز کی اطلارا آواز کی اموری ازما پلارا ازما موری تاسو خودی تگوری چی ساتھ درنگ توڑ دے تاسو خودی تگوری چی پانی نشتا تاسو خودی تگوری چی قبلی نشتا ازما پلارا ازما موری ساتھ پتگرن مگوری چاچرانے گلے دے اگا محمد رسول اللہ دے چاچرانے گلے اگا حسین دے چاچرانے گلے اگا حکلے دے اولی قرآن پہ سلام دادا
القرآن په سلام دالا چې الله تعالی د محبوب د الله د حبیب د پیغمبر په حکم باندې لپاس د بل کې حکم د پیغمبر په حکم باندې لپاس د بل کې حکم تاسو لګي خبرې کوي کنه د پیغمبر په حکم باندې لپاس د بل کې حکم د ځان جهان سردار حکم باس د الله د حبیب حکم قرآن نواقب زنانه خدای دې زموږ ستاسو کورونه د قرنګي کنه چې دا زنانه څنګه چې کوم د مسنجر نواقب دي څنګه چې د واتساپ نواقب دي څنګه چې د فیسبوک نواقب دي څنګه چې د وګړو د پلان د هټ موبایل نواقب دي څنګه چې د ریموټ کنټرول نواقب دي چې د څه د قرآن نواقب شي کنه د څه د الله د دین نواقب شي کنه ادا ذمہواری تاسو د ټولو خانه چې په سکول کې چې کوم د میتھمیټکس ورته ہے کیمستري ورته ہے بایولوژي ورته ہے په سکول کې د کوم نه هغه پیسې وایس ورته ہے او ته قرآن نه کې کاکا جان تاسو نه الله تاسو کوي درې مور پلان نه الله په خپل کې چې پیسې وایس کیمستري بایولوژي فزکس میتھمیټکس هغه ته ونه یادو او کوته نو یاد نو څه نو یاد قرآن دا او چل د معاشره روانم قریبا ورانه دا علامه اقبال چې کله راغی د اندلسنا د سپین د تمام سپین وکړو اندلس یو کړو ورناته مو کتلا ورته مو کتلا